नाथखान या रसूल मदनी। सुभान अल्लाह। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन किरामो, स्टेज बांधी ढेर काबिल कदर मशाइख इज़्वाम उलमाए किराम और खुसूसन बिलखुसूस ढेर मुशफ़िक़ व मेहरबान सय्यद सादात पीर तरीक़त व रहबर शरीयत गुल साहिब मुबारक चागुई ज़द दगज़े अहलो गणलमो द सोमेंटो खबर इजाज़त माता आतो पा मुख्तसर टेम की सो खबर इसता सोड़ान दे अर्ज़ कवमा अवगद इश्क व मौजू बांधे चुनके दगा से किस्म महफिलो द गुंडो रा इज्तिमाआतो मकसद व गरज दावी चिज़मुंगो अस्तासो मोमिनान मुसलमानान दगा से मजालिसो की कीनी दहागुई पज़ड़ की नूरम द रसूलुल्लाह मुबारक सरा इश्क व मोहब्बत ज़्याद शी ज़कदा इश्क व मोहब्बत याद सातई पर दुनिया के वाहिद यौदा से ताकत ते यौदा से क़ुव्वत ते चिददगे ताकत और क़ुव्वत मुकाबला दा कुफार नशी कवले ज़कदगा ताकत और दगा क़ुव्वत कल चिपा द्वायमा हिजरई की द 313 मोमिनान पसीना के गुरजंग वही नो अगर 313 मोमिनान मुसलमानान दादा वक्त जाबिरानो द जालिमानो और द मुतकब्बिरीनो द 1000 लखकर मुकाबले तबिया वलाड़ दी और दगा इश्क और मोहब्बत द हग ताकत ते और हग क़ुव्वत ते चिकल पद्रयमा हिजरई की द 700 मोमिनान मुसलमानान पसीना के गुरजंग वहलो नो आगा 700 मोमिनान दादा वक्त जालिमानो 3000 मुकाबले तवलाड़ दी और इश्क और मोहब्बत यौदा से ताकत ते यौदा से क़ुव्वत ते चिकल पिंजमा हिजरई की द 3000 मोमिनान पसीना के गुरजंग वही तो दगा 3000 मोमिनान ग़ज़वा अहज़ाब की द 10,000 मुकाबले त उदरेगी और इश्क और मोहब्बत यौदा से क़ुव्वत ते यौदा से ताकत ते चिकल पनाहमा हिजरई की दादा 30,000 मोमिनान मुसलमानान सिना के गुरजंग वही दगा 30,000 मोमिनान मुसलमानान दखपल वक्त सुपर पावर 40,000 मुकाबले त तबूक की उतरेगी और दगा इश्क और मोहब्बत यौदा से ताकत ते यौदा से क़ुव्वत ते यौदा से पावर दे चिकल द रसूलुल्लाह मुबारक नबाद द अबू बकर सिद्दीक से पदौर खिलाफत की द 12,000 मोमिनानो पसीना की गुरजंग वही द 12,000 मोमिनानो पसीना की जज्बा वहला तो दगा 12,000 दखपल वक्त जाबिरानो और द जालिमानो द मुसैलमा कज़्ज़ाब द 40,000 लखकर मखामख इश्क व मोहब्बत उदरवली दी और इश्क व मोहब्बत यौदा से क़ुव्वत ते यौदा से ताकत ते कदगा इश्क व मोहब्बत दखपल ज़ुई हजरत अबू बकर सिद्दीक पसीना की गुरजंग वही दखपल प्यार ले सुख वरकू सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु मुबारक रसूलुल्लाह मुबारक दरबार ता द प्यार राजी अबू कुहाफा राजी और दला ईमान न दे रवड़े वर्तवाई गुर जमा प्यार जमा ज़ुई लता सर नास पासते और अगर इस्ता मजलिस की कीनी नन ख्वागो हाथ खड़े दे माले चिकम दे सुकरा खड़े दे मखने पखौरों के ककड़ दे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक अकबर न तपोस कई सिद्दीक तगकार ता खड़े दे मुबारक कत पूरी सिद्दीक ता कार ता खड़े दे द मुबारक दस्तर गुना उख के रवानी दी कत तरफ ता पूरी पदरे मारा में महबूब वर्तवाई वाया सिद्दीक तगकार ता खड़े दे खपल प्यार ल सुख्तावर खड़े दे सिद्दीक चिकम दे स्तर की उचत की और अर्ज के कुर्बान या रसूल अल्लाह पर दुनिया के जमाजान तरी सुख तकलीफ रहो रसई जमाजान तरी नुकसान रहो रसई जागत अफवम कवले शमा अगत चिकम दे ज बदलम ना अखलमा जमा औलाद तरी नुकसान रहो रसई ना अखलम बदल ले चाना जमा माल तरी नुकसान रहो रसई ना अखलम बदल ले चाना वो कुर्बान या रसूल अल्लाह स्तासु जात कासिदे चिकल स्तासु जात खबर राशि कुर्बान से नशम बर्दाश्त कवले गन में प्यार पकूर के नास्तु स्तासु खिलाफ खबरों का कुर्बान माते नसुक विस्ते दे उस दिन जमा प्यार शुक्र उबासी चे जमा सर तुर पलास के नवा को तुर मा सरवे मा सुक नविस्तु मा बतुर राविस्ते वे तखपल प्यार नब में सर कलम कड़ो ज़का या रसूल अल्लाह चे
پزړه کې مې شوجې ستا محبت پکې پرې نه خود بل شی ستا محبت او دا اسمان چې سرګردان شپه ورځې ګرځي ګرځوي پی در پی ستا محبت او د سکون صادر چې ځمکې په ځان خور کو دې پې کړې ودانې ستا محبت او یا رسول الله ما محمد امین په ځان باندې فرض کړې د زړه سره لومبنې ستا محبت قربان یا رسول الله زه هر څه برداشت کولی شم ستاسو خلاف خبره دا زه هیڅکله نشم برداشت کولی او دا یاد ساته عزتمندو په دنیا کې یوه بله رشته ده هغې ته موږ او تاسو مور وایو چې هر انسان ورسره مینه ساتي او دا یو فطري محبت دی راشه وګوره د هغه عاشقانو کردار وګوره چې کله مور دا د رسول الله مبارک مخې ته ولاړه ده چې دغې عاشقانو کم جواب ورکړی دی سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه مبارک دغه مبارک چې کله ایمان وروړو هغه ابتدایي دور کې سعد ابن ابي وقاص هغه شخصیت دی چې د اسلام لپاره وینا دا سات صاحب اول تو کړی دا د اسلام لپاره اولنې غشې دا سات صاحب جوړ کړی دی د اسلام لپاره اولنې غشې وشتم سات صاحب دی او د احد په موقع باندې رسول الله مبارک په ورته یو غشې ورکړي سات صاحب ولي 1000 غشې وشت دي او هر غشې سره رسول الله دعا کوي یا الہ العالمین دغه غشې په یو خپل دشمن باندې ور مخامخ کا او هر یو غشې سره محبوب علیه السلام یو عجیب جمله وایي هغه جمله چې تمام صحابه عقیده دا وه فداک ابي و امي یا رسول الله یا رسول الله زما مور او پلار د تا نه قربان تابعین وي یا رسول الله زمونږ میندې او پلاران د تا نه قربان ورپسې تبه تابعین هم دا ویلي اولیاء دغه وای مونږ او تاسو دلته ناست یو مونږ هم دا وایو قربان یا رسول الله زمونږ میندې او پلاران د تا نه قربان شه راشه وګوره د احد په موقع باندې یو غشې ورکوي او چې کله سعد صاحب غشې ولي د هر غشې سره رسول الله مبارک نو ته ارشاد فرمایي ارمې سعد فداک ابي و امي اے سعد وشتل کوا زما مور او پلار دې پتا باندې قربان وي دغه سعد کله چې ایمان راوړو د مور چې کوم دی علاج د مور کافره ده د مور او پلار سره انتهایی مینه لرله داسې مینه به وه چې کله به کفارو خپل بچي ته د والدینو محبت زده کولو وایي داسې جوړ شه لکه څنګه چې سعد دی دغه سعد چې کله ایمان راوړو مور ته پته ولګېده مور وایي دا څه ګرانه خبره نه ده نن به سعد راشي زه به ورته ووایم نن نه بعد به د رسول الله دربار ته نه ځي هغه به وایي زه حاضر یم نه به ځم هغه دربار ته کله چې سعد رالی سعد ته ایمان راوړی دی سعد ته اسلام ته ورغلی او ما خو ایمان راوړی دی ما خو د رسول الله غلامي قبوله کړې ده سعد نن نه پس به نه ځې د رسول الله دربار ته مورې هره خبره دې منم هر یو حکم دی سر په سترګو باندې دغه خبره نه منمه د رسول الله در نشم پرېښودلی مور هړتال کوي د عربو سخت لور ته کیني نه خوراک کومه نه څښاک کومه چې تر څو ته واپس د رسول الله دربار نه نه راغلی تر څو دې دغه دین اسلام نه پرېښوستی مور ورته ناسته ده سعد صاحب راځي د مور په زړه کې تېرېږي سعد آخر دې کرښې ته سر راوړو اوس په اعلان وکړي چې بیا به نه ځم د رسول الله دربار ته سعد ورته کېناستو ورته یې مور تا قسم خوړلی دی خوراک به نه کې څښاک به نه کې او ته چې کوم دی زه به د دنیا نه به لاړه شي خدا یاد وساته زه غلام د رسول الله مبارک ما دا خو صرف ستا یو ساده دا خو صرف ستا یو وجود دی دا خو صرف ستا یو روح دی او تا په دې قسم خوړلی دی یو روح نه د هر وجود د هر یو ویښته په بدله کې که یو روح تا ته میلو شي او ته په هر روح قسم خورې چې ساده راوړه زه به مړه شمه نو دغه ځای کې به درته دا زوی ناست دي دا سعد به درته ناست دي یو روح به درنه وځي خو مورې زه درد رسول الله نشم پرېښودلی
دا د رسول الله مبارک غلامانو که په مور راغلی د مور پرې خوسته ده که په پلار راغلی دی پلار پرې خوسته دی او که په جان باندې راغلی ده نو بیا خو د هر یو صحابي د زړه دغه تمنا وه چې یا رسول الله ستا په محبت کې که زمونږ دا روحونه دي زمونږ دا تګ راتګ دی او دا ګرځېدل دي زمونږ عزتونه دي زمونږ مالونه دي دا ستا دپاره دي هر څه پرې خوستلی شو محبوب ستا دربار نشو پرې خوستلی الله دې د دغه محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک شفاعت زمونږ او ستاسو نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین